تازگیوا د سما نو وکمو کې پرموسکار اولې دا د فوټو خلو کې او د زوځه خمرا ته غلې وانتوې شتده سو خو شتده ورځو شپو کې د خپل خبرې شروع بر دې نو کړ چې پښتو ته فوټ پروبل بنیادی چې کم کار وکړ په دې درې درې نیم کال کې ناغنندا جلسه راغی ثبوت ده چې په دې جلسه کې د ټاک په دې خاوره باندې نن د چمن نه روانه کوټه د جنوبي پښتونخوا د اړې ضلع د سواب ملکان د زارې د سواب مردان د خیبر او د مومندو د کرک کوټ بنو د شمالي او جنوبي وزیرستان د پښتنو د هرې سیمې نمایندګي دلته کې موجوده ده. دا کار د تاریخ په دې دور کې پی ټی ایم وکړو چې دا قوم کله قوم نه قوم جوړ کړو. موږ یې د قبیلو نه راویستو. موږ له یو شعور راکړو. ګرانو ملګرو پښتون ته پوز مومک نن چې په کوم مقام ولاړ دی په کوم شکل کې داینه او د منصور نه پاس چې په کومه طریقه دی منظم شوی دی تاسو ټولې د بزبا دا خواست دي چې کم زمونږ د ضلع د صوبې او د مرکز تنظیمونه جوړ شوي دي نو د عین مطابق د هغې خپل اجلاسونه شروع کړه ستړي سرکلې شروع کړه د ځوانانو روزنه شروع کړه قومي شعور ته وده ورکړه. ملګري به خبره کوي زه مختصره خبره کوم د پښتنو موجوده چې کومه جغرافیا ده د پښتنو موجوده چې کوم وسایل دي خدای پاک په دنیا کې ډېرو کمو خلکو ته داسې جغرافیا ورکړې ده لکه څنګه چې د پښتنو جغرافیا ده. د دې اهمیت د ټولې دنیا د تجارت لپاره د ټولې دنیا د سیاست لپاره دا د ساتو نه چې کوم دروازې دي نن زمان پوستون خواهوطن یرغمان شوری زمان پا وسائل و کمزه شوری زمان پا وطن که دزبکی نلعنده چکم سیزونا پراتری اگه دماتی دیاتو پشکر که پراتری دقیمتی کارو پشکر که پراتری دیورینی امو دلیتی پشکر که پراتری آن وسائل زمان نا یور شوری کمزه شوری او دی پی ام دی سی فنو ماری پاکستان مینرل ڈیولپمنٹ کارپوریشن دغه لپاره جوړ شوی دی. زمان د ځمکې د پاسو وسایل زمان بجلی زمان ګوپاو چې او پاکستان ته پښتانه وشپېته پیزه د مور کوي او موږ چې کومه اصلاح کوي د اوبو د وعدې مطابق هغه 8.5 میلیون ایکر فوټ ته خو موږ سره د هغې د ډېرو د استستاب نشته. نن د جنوبي پښتونخوا نن زموږ د جنوبي ازلا دیخان کرک کوهان هغې تر اوبو ضرورت ته موږ نه څوک نه کوي. زموږ زراعت زموږ جلغوزه زموږ تباکو زموږ ځنګلات دا زموږ نه کمزه شوي دي. موږ په ځوابه کې اوسو مانت ناشل کې د لوښ نه کېږي هغه پیسې چې پښتنو په خاوره باندې د پښتنو د اوبونه په یو روپۍ نه جوړېږي دنه منګ او تاسو په شل او په سلیرې شپایو نه ټلو بنده با پښتو ته په مومنټ لبا چې دا د حقوق کم چندو چاہت کوي د وسایلو کم چندو چاہت کوي بنده با خپل تکبر کام ځوانان بچی بچی د دې وسایلو د اهمیت نه خبرول پکاري په دې به پوهول پکاري او په دې بنیاد باندې به موږ له ځوانانو یو کیډر چارول پکاري. زه د پښتو تحفظ مومنټ ټولو مشرانو ته چې دا وخت زموږ کوم ملګري مشران چې نن جلسه کېږي دا د وزیر د رهایا لپاره دا وې سمدان د رهایا لپاره دا د پښتون د رهایا لپاره مندیر یا سخت وایو څنګه چې نصیب دا خبره وکړه چې موږ دې مجبوره کینا موږ دې مجبوره کینا
چمنګ ټول پښتانه په شریک باندې را پاسو او په پیډا کې چې یو به د کینو دا غین مخکې مخکې دی وزیر او من کری تاسو نه هاګه ګرانو ملګرو زستا سنور ته نه نه بلګری ډیر دی مشران ناس دی په دې یو شعر باندې وی ظالم تا کده امداز دی ظالم تا کده امداز دی په دامونو په دارونو په ظلم په وحشت په ظولنو په زنجیرونو خو زموږ د ژوند پرستو لیونو فیصله دا ده یا سر د تیر او یا معراج د ارمانونو ډیره مننه ډیره